طالب چې کوم دی د 313 کې په داوود علیه السلام پلار ته ویلې چې تاسو زمون څخه شروع او مضبوط شپه غواړم روان شي jihad ته چاغه تراوړان نکړل په زمون د روان کې زمون روان کې شپه غواړم دا جنگ نشي کولای خیر بل زمي را څوک داوود اخر او جنگ کوي شي تیر غسره جالو سره جالو ځان لرو ته کا داوود علیه السلام ته پیغمبر لاله دی له او سره الله جنگيګ خیر جنگي او د از ما ازغره مواله او د از ما اسم مواله سره جنگيګ ایران مو کې خلکو پچا دا جالو څوار غزاله یا نور علیکم اپنی مبا چایم علیکم دا ایران چاو کو دا داود علیہ السلام وروات جالو ته وای سر بار را لې ای مقابله لرا غلې مالا مقابله لرا غلې چې تاسو په شرل را باندې تاسو څه شي نه تاسو ته هشته نه خشته نه یو لیندا د ری خانې سي یو لې او تا نه بل غټ څه اشته انت را غلې الله په دې ته غټ څه د سپونه مړی دا جنگ چالو کیږي د دوران کې داود علیه السلام دینده کې کانه کې خوس هغه زغره اچولې ده سره د سترګې ښکاري او دا لږ شان تندې ښکاري بس دینده شاته مخامخ ټاک شي چې په دې ځولېږي پیغمبري کانه د پیغمبر لاسو کانه چې په دې ځولېږي کانه دې په دې ځولېږي اټه مونارا چې درا اسرا پریو لخر یو سره یې موږ واس لخر و تخته آفات هته میلاو شه داوود علی السلام لاس نه لرو څه کې ملک او قتل داوود چا و داوود علی السلام فتح حاصل ده الله پاک رسته داوود علی السلام پیغمبر او لسی مر پهلا دغه مخ کې بادشاہي او بنی اسرائیل کې یو خاندان کې بادشاہي را روانه او بل خاندان کې پیغمبري را روانه یعقوب علیه السلام خاندان لای بن یعقوب لای بن یعقوب علیه السلام زیره دغه خاندان کې با نبوت را روانه یهودا بن یعقوب دغه خاندان کې با بادشاہي را روانه بادشاہ به ځانته پیغمبر شمیل علیه السلام پیغمبر او طالوت بادشاہ د چې کنده داوود علیه السلام او بنی اسرائیل کې داسې شخصیت دی چې دا ته هم پیغمبرین ملاو شو او هم د سنگ ملاو بس